دغه پښتنه له دوی کومه دوی دا ویل چې ډومیسایل د ختم کې مکمل د لوکل جوړ کې لوکل کله وخت ګډ ډومیسایل دنیا خو ګډ ډومیسایل شوی ده اوس ته دا ډومیسایل ته ګرځې ته په دې کې واپس ځې دا کوم ډومیسایل دې ته اوکې دی موبایل بند کړئ ته خو د ایستلو لپاره څه طریقه ده ما ته څه دا پښتنه کوم موبایل بند کړو موبایل دا ګور سر خلاص کړه دې خبره خلاص کړم زه د میټا خان سر پښتو باندې خلاص کړم د 1970 سه شاته چې چار ریکارد د بلوچستان کېسته هغه د لوکل سی 1970 سه مخ کېسته چار ریکارد بلوچستان کې نسته هغه ګرد د میسایل کنسل سی هغه ګرد د میسایل کنسل خبر وره دا ټیک ته ټیک یې کنسل دی سی مودن دا یې کنسل دی سی هو لیکن دا دوی خلک آباد والا چې دا جالي جوړ شوی دی هغه ګرد د کنسل سی دا هغه د پاره ته څه کول غواړاست اردو میں آپ اردو میں سوال کریں کیا مسئلہ ہے زدا وی ائے ما سدائی دا وی میں بولتا ہوں کہ آپ یہ کہہ رہا ہے یہ لوگ کہتے ہیں کہ یار ڈومیسائل ختم ہو سارے لوکل ہو تو ادھر تو لوکل ہے ہی نہیں سارے ڈومیسائل ہیں تو ادھا بلوچستان ڈومیسائل ہے یہ کس طرح آپ ختم کرتے ہیں وہ طریقہ بتا دو آپ اگر 70 یا 60 کی بات کر رہے ہو 60 اور 70 میں تو کچھ لوگ آیا ہوا ہے اس کے بعد ہمارے 20,000 نوکریاں تو آپ کو پتہ ہے پیڈل میں کون لگا ہوا ہے اس کو آپ کی کیا طریقہ بناتے ہیں اس کے لیے ایسا لائے عمل بنا دو تاکہ جو پہلے جو لوگ آیا ہوا ہے اس کو ٹھیک ہے اگر یہ لوگ آپ نکال سکتا ہے میں یہ کہتا ہوں کہ جو لگے ہوئے اس کو سارے نکل کرو آئندہ کے لیے بس اس پر بین لگاؤ تاکہ ہاں پھر آپ کے وہ طریقہ تمہارے ساتھ کون سا ہے کہ آپ نکالتے ہو آپ وہ طریقہ بنا دو تاکہ وہ نکال دو میں تو یہ چاہتا ہوں کہ ساری نکال دو میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کہتے ہیں کہ اس کو بے مثال خاطر سارے لوکل کرو میں کہتا ہوں کس طرح آپ لوکل کرتے ہیں سارے میں تو یہ کہتا ہوں کہ جو غیر قانونی آیا ہوا ہے اس کو نکال دو تو ہم بھی یہ چاہتے ہیں ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم وہ رکھتے ہیں مہربانی